बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वइज़ वाअदना मूसा 40 लैलतन सुम्मा इत्तख़ज़्तुमुल इज्ल मिन बअदिही व अंतुम ज़ालिमून सुम्मा अफ़ौना अन्कुम मिन बअदि ज़ालिका लअल्लकुम तशकुरून। और कला ची मुंगा वादा वकड़ा मूसा सरा द सल्वेख्त शपो बिया वनिव तासु ख़े प खुदाई तोब दागदतलो नरुस्तो वे तासु ज़ालिमान बिया माफ़े को मुंगा तासु ता द दीन रुस्तो द दीन पारा तासु शुक्र अदा के एहसान मने दा अल्लाह बनी इसराइल बांदे दागी प मशरान बांदे दा अल्लाह द नेमतुनो ज़िक्र मखके न शुरू दे पे किताबल नेमत दे वइज़ वाअदना मूसा 40 लैलतन सुम्मा इत्तख़ज़्तुमुल इज्ल मिन बअदिही वाअदना बाब मुफ़ाअल है फ़रीक़ैन वाड़ी खुदा संगा वादरा तो असल के अल्लाह हुक्म कर दे और बनी इसराइल मूसा अलैहिस्सलाम अगा मन दे पदी बुनियाद बांधे वर्ता वाअदना हुई फ़रीक़ैन वाड़ी यो फ़रीक़ अल्लाह दे और बल फ़रीक़ सय्यदुना मूसा अलैहिस्सलाम ने दा अल्लाह तरफ न हुक्म हो और द सय्यदुना मूसा अलैहिस्सलाम ना दागे क़ब्ल उलू पदे वजह कुरान मजीद वाअदना इस्तेमाली वाअदा यादो ईआद चिकम इस्तेमाली आगा द सज़ा पतौर इस्तेमाली तरे तफसील कुरान मजीद सूरतुल आराफ आयत 142 के कर दे ववाअदना मूसा 30 लैला मुंगा वाद कलेवा मूसा सर देर शुष्पो दारशपो ज़िक्र लिखी दल तक वो यल तक लैला वही असल दारा च अरबो मियाश दशपे न शुरू की इस्लामी मियाश दरवाजे न शुरू की इस्लामी मियाश दशपे न शुरू की रमज़ान अला गीच शपेला हिलाल उली देश च हिलाल नहीं ली दिले शवे नबिया रमज़ान नहीं शुरू हर मियाश दगा शांत खुदा कमरी हिसाब दे शमसी हिसाब के मियाश दरवाजे न शुरू की बल्कि वो सनी की खुदा है जब पे दो से बजो न शुरू की ताज़ान ले हिसाब दे ताना रवान दे हराम क़तई वर्तन शवे दे हिसाब मुख्तलिफ सुनो इस्लाम यो सीज़ बहाल सातल दे आगा चाहे तमंग कमरी वायु द इस्लाम द रोज़े निवलो ताल्लुक़ सबाख़तो सर दे और द रोज़मात ताल्लुक़ द शपे ख़तलो सर दे दारेंगे हर रोज़ सुबह सादिक़ पदे बुनियाद बांधी च मुसलमानान द सहर मुज़ द पारा अज़ान की दाद वदरे आमाल लासिरी चते ताल्लुक़ दगते मुनसर दे माखा मुज़ दागे ताल्लुक़ नवर प्रेवतो सर दे शपे सर दे पदे वजह बांधे द माखा मुज़ आगा इशा के राजी और चिकल द्वार योजे ज़िक्र की नागेर पर ब्या इशा अल-आखिर वही रुस्तने मासखतन दागे वजह दारा च माखाम बाने हम द इशा इतलाक़ की पदी बुनियाद दोबार के लैला पदी बुनियाद बांदरा देकर वज़ दाखिल अदा अब या नूर मुफस्सिरीन दे के नूर नुक्तेम लिखी और नुक्तदा लिखी चूँकि दशपे इबादत बेहतर तरीक़े से रखी पदे वजह मूसा अलैहिस्सलाम अगले दशपे ज़िक्र को ववाअदना मूसा 30 लैलतन व अतममनाहा बिअश्र अल्लाह सय्यदुना मूसा अलैहिस्सलाम त फरमाइलू चिताब द योमियाश्त द पारा वाड़म दे नौ वेली चिराश दाद सूरत ताहा न मालूमेगी वाजिल तो रब इलेकर वाजिल तो इलेक रब लितरदा रबा ज़तात पतलवार रालम दे पारा च तराजी पदे वजह अल्लाह पे कि द लस रोज़ो नूर इजाफ़ा होगा ये दा उजलत नतीजे के लस रोज़े मज़ीद अल्तपात के दलशो
दी सूरत के कुरान मजीद सूरतुल बक़रा के दा वाक़यात मुफस्सल न ज़िक्र गई अपदे के तरतीब हम मलहूज़ न रह पदे वजह दारा चे दलते की तफसीलात न दी मतलब और दा वाक़यात तफसील पदे बांधे न कही चे बनी इसराइल कशरान ता दासुन टोल मालूमू बल्कि अगीब पदे फ़ख्र गो चे ज़मुंग मशरान सरा अल्लाह दास नामात पाई करो कम दे के जे तफसील ज़रूरत है लेकिन सूरतुल आराफ के तफसील शतरे नालते के दे वाक़यात व तफसीली सूरतुल बक़रा के इजमाली तौर द बाज़े इनामात व तस्करा कई दा रोज़े असल देर शुएख दे के दशपे इबादत और दरवज़े रोज़ा बाय सूफियाए किराम देन इस्तदलाल गई चदा मुंगा तवाली मुतवातिर रोज़े वेशु ज़का जे पर रिवायात के राज़ी च मूसा अलैहिस्सलाम पखपल रोज़े के विसाल करो मुतवातिर रोज़ा वा रोज़े मातो लना नावल खुदा ख़बर तहक़ीक़ तलब दा आया ज़मुंग दीन के दा से वेली दी दाखो इसराइलियात थी इसराइलियात पर बुनियाद बांधे न स हुक्म साबित दीशी और न तो स हुक्म न इनकार कोलिश ख़बर इश्ता मुफस्सिरीन लिखली दी लेकिन दी इसराइली वाक़यात चूँकि तारीख़ सर ताल्लुक़ लरी पदेव जमुंग बतौर तारीख़ खुदा वेलिशु लेकिन दागिना दस मसले इस्तिंबात नशु कोले अमुंग बार बार वेली दी इसराइली रिवायात दरे किस्म ये वाक़ई च कुरान या हदीस दागे तस्दीक़ के लेकिन बक़रे वाक़या कुरान लिखले दा इसराइली वाक़या दा कुरान तस्दीक़ दारेंगे द गार वाले किसे दा हदीस करा गए दा वसीले की जमुंग पेश को दरे कसान पलार रवान हो पनाई वागस्ता हो दा इसराइली वाक़या टोल इसराइलियात गलत नहीं कम इसराइली वाक़यात चदासी च कुरान व हदीस दागे तस्वीब कई नाटिक दा कम चदासी भी च कुरान व हदीस दागे तगलीद कई न दाए व तगलीद के और कम चदासी च कुरान व हदीस दागे हिस किस्म मर करते आने कई ने तगलीद कई ने तस्वीब कई तो दागे पबारके द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाल दे च हदीसु अन बनी इसराइल वला हरज अटोल वाक़यात न दिख तासु द हदीस शुरूह चगोरे बिलखुसूस द इब्नुल अरबी मालिकी किताबुन चगोरे या दोनों आइम्मा मुहद्दिसीन किताबुन चगोरे ने एक बदा वजाहत मखिल दर्शी चे अदेदा मतलब न रहे चे हर इसराइली रिवायत बयान हुआ आगे इसराइली रिवायत चे कुरान और हदीस दागे तकजीब न गई और दागे ताल्लुक़ दागी तारीख़ से न बस हुई आगा बतौर बयान तकोलिश बयान का स ताज्जुबात पकीक दा मसलम दगा शांतरा च मूसा अलैहिस्सलाम दा सिकड़ू दा चावे पते दलील खुनिश थे इसराइली रिवायत थे हुक्म दे साबित है हुक्म दे देना नशी साबित है और वल्ला च रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पा हदीसों के द विसाल ना मना करे मुतवातिर दा से रोजे बनई च सड़े पाए के रोजे नमाते सहाबे किराम तपोस कड़ो पदे च या रसूल अल्लाह इन्नक तवासिलो तासुख पखबल विसाल कवे नागियो फरमायल युतइमुनी रब्बी व यस्कीनी ज़मा रब मावान खुराक उसका कई तासुब विसाल न कवे नबार के दे जना दा इस्तदलाल कवल दा दलील मुगाड़ी और बलदा हम दा चे द मखकनो खल्को ये शरीयत ते न आया ज़मुंग द पारा काबिल कबूल ले उसूली किताबों के दा खबर अश्ता है शराय मन कबलना आया काबिल इत्तिबादी और कन पाए के वह तहक़ीक़ को दोबार कैफ दार रोज़े अवल देर शुए ब्या अतममनाहा ब्याशरिन फ़तम मीक़ात रब्बिही अर्बाईन लैला न पूरा शो मीक़ात दाग दरब सलवेख तो सलवेख के ब्या खल को जान लतीफ़े वेली चदा चिल्लदा से रहो चिल्लदा से रहो चिल्लदा से रहो सलवेख सलवेख रोज़े खलक चिल्लियों की अगा ब्या खालिस रहबानियती और ब्या खालिस दासी भी चिपाए के रोजा मातुल नहीं तो दुनिया द नेमतुन न फ़ैदा गस्तल नहीं तो बाद किताबों के उर्दू किताबों के लिखी लेकिन तफसीर मवाहिबुर्रहमान के दयात लाने लिखी ली चागा चिल्ले नहीं जायज़ चसलवेख रोज़े योसड़े बार पातिशी पगर के पातिशी गार के जान पुट की खुराक न गई इसकाक न गई असलवेख पुरदे पसे खलक रो बासी नागा गर्जे दो नहीं
او بیا مالوچ چې کوم دی په اوبو کې یا په پویو کې ښکته کوي او ورته خولې ته ورڅڅوي د به څه عبادت کړي. د دې چلو ملو ثبوت نشته. چله کشي نشته، داسې کیسې دي. چله که کوي سړی جماعت کې دی وکړي. وانتم عاکفون فی المساجد. قرآن شته موږ سره موجود. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم عمل موجود دی چې کله رمضان فرض شوی دی نو هغه به هر کال اعتکاف کو په مسجد کې به کو. او کله چې ټول امهات المؤمنین راغلل په یو رمضان کې نو رسول الله صلی الله علیه وسلم اعتکاف نیت مات کو. تاسو بل څه کار شته که نه ټول مسجد ته راځئ، یو کس د راشي بس ټیک ده، زوره نه ده. بل کال بیا د هغې اعتکاف په دې طریقه وکړو چې د 10 ورځو مخکې پتلو په دی 60 ورځې مخکې لاړو. جماعت کې دا په اسلام کې د چلو دا تصور نشته دی کم چې تصوف کې دی. دا ځان له څیزونه دي، دا دلیل غواړي. دلیل په دې باندې نشته. رسول الله صلی الله علیه وسلم د نبوت نمخ کې بېشک چلکشي به کوله او هغه د هغې زمانې رواج و. دین د ابراهیم علیه السلام او دین د موسی علیه السلام کې دا و، بدعت نه و. هغه دین مکه مکرمه کې موجود و. لیکن چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم ته قم اللیل ویلی شوي دي یا ایها المدثر قم فانذر ویلی شوي دي، نو هغه بیا غار ته د چلې دپاره نه دی تللی. دا به داسې هینډل کوئ، دا به نه وایه چې غارونو ته څه ځي. دا ښه جملې نه دي. پلانی شی غار ته ځي او پلانی غار ته ځي. د یو څیز نه بحث چې کوې نه په ښو الفاظو کې کوه، تعبیر په ښو الفاظو کې کوه. دا زمونږ دین نه دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم مخکې مونځ هم کو، اسلام نبی شوی لا نه و، مونځ به یې کو. اوس که پای مونځ وکړي اعتراض وکړي چې څنګه مونځ و، موږ ته څه پته ده څنګه مونځ و. خو دین د ابراهیم علیه السلام کې مونځ نو، او سحر او ماسوتن مونځ صحابه کرام به کو. سیدنا ابوذر غفاري به مونځ کو. سار مونږ یو بحث کړی. دا سورة الماعون چې کوم صورت دی دا د هجرت نه مخکې نازل شوی که وروستو؟ دا مکی صورت دی، هجرت نه مخکې نازل شوی دی. نو په هغې کې جملې فرمایي فویل للمصلین. د دې مصلین نه څوک مراد دي؟ آیا سابقون اولون دې مراد دي؟ سابقون اولون هم نه مراد، خو مسلمانانو خالص. د دې نه هغه مشرکین مراد دي چې هغوی مونځ کو. په دې وجه قرآن چې هلته کوم قبایح بیانوي لکه ارایت الذی یکذب بالدین، تکذیب بالدین مسلمان نه کوي. مسلمان کا تکذیب بالدین کو دے کافر کی. فذلک الذی یدعو الیتیم ولا یحض علی طعام المسکین فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم. دا صاحب د ابو جهل یا د ابو لهب دی. ځکه ابو لهب سره به خلکو د یتیمانو مال کې ښودو او هغه مال هغې ظالم به بیا نه ورکو. دارنګې باید تاریخونو کې دا لیکلي دي چې د خانه کعبې کومه د سرو حصه وه دا ابو لهب یا ابو جهل پټه کړې وه. و دا صاف قرآن چې سورة الماعون کې ذکر کوي دا د مسلمانانو نه دي. دا ممکن نه ده چې سابقون اولون دی داسې مونځ کوي چې قرآن د هغې ته ویل وي. تاسو شاه ولی الله رحمت الله تعالی علیه کتاب حجت الله چې وګورئ نو پای کې باب حقیقت الشرک واضح لګلی دي چې د مشرکینو کم اوصافو نو پای کې دام دی چې کانت فیهم الصلاۃ، مشرکان او مونځ کو. و دا غي برائی شرک دی، د مونځ نه انکار نه ده، بنیادی مرض دغه دی. نو بار کې خدای نه داسې قسم استدلالات درست نه دي. وَإِذْ وَعَدْنَا مُوسَىٰ 40 لَيْلَةً. موسی سیدنا موسی د پلار نوم عمران دی او داغه د پلار نوم یسحر دی، یہ سواد ہے اورے. موسی بن عمران بن یسحر بن قاحس قاف الف ہے تھے قاحس بن لاوی بن یعقوب علیہ السلام بن اسحاق علیہ السلام بن ابراہیم علیہ السلام بن آزر. دا کام پورا رہے گا. یہ دا د سیدنا ابراہیم علیہ السلام اولاد کے. امام جوالیقی لکھی دے موسیٰ دلان دے چې موسی اسم النبی صلی الله علیه وسلم
मूसा इस्मुन नबी अला नबीना अफ़ज़लुस्सलातु वस्सलाम। मूसा द नबी नुम दे अअजमीयुन औ मुअर्रबुन। अजमी लफ़ज़ दे दा बिया मुअर्रब दे बिया असल के इख्तलाफ दे च असल सरे नागवी च असल दे इब्राने के दे मूशा मू शिन लिफ्शा नबियावी फ़मू हुवल मा मू उबोत वही पर इब्राने के और शाह चिकम दे हुआ शजर दा शजर तो वही नबियावी दानु में ओले वेगी लिअन्नहु वजदा इंदल माए वशजर दे उबो के द वन मनखा की मुंदलशे और निवलशे ज़क और तागी मूशा वेल अलमुअर्रब सफ़ा 567 की दावेल। इब्नुल जौज़ी रहमहुल्लाह लिखी फ़ुनून अल-अफ़नान के च मूसा क़िब्तियुन मुअर्रबुन दा मुअर्रब दे द क़िब्ते जब सर ताल्लुक़ थे। खफाजी और किताब दे शिफ़ाउल गलील तरख किताब दे जान ल पैदा किया एक ढेर ज़्यादा उलूम देख मुख्तसर किताब दे मुअर्रब मूशा आए माउन व शजरुन और बेद अबुल अला हवाले से लिखी च लम युसम्म बिही क़ब्ल नुज़ूल कुरान तो कुरान द नाज़िले दो नमख के द मूसा अलैहिस्सलाम नरुस्तो दानुम चानो यख कुछ कुरान राग दे नुम यवागस नो सुम्मिय बिही तयम्मुनन खल्क़ ब्याद मूसा नमूना के खुदल शुरू देखे लतीफ़म न कहा चाहे वो पुख्तून तवे जे ताज़ु के पैगम्बर पैदा शुए नगर दा मूसा खान ईसा खान सुख देना पे जाए पदी की दान मुन अड़ी न बस हम बेल वो ना पदे गले शे पदे जवाब दा पुख्ताना ना दा तो जड़े ज़माने खलक दे तबार के खुदा खो जोल तहकीक दे नवे तहकीक दे के दारे चदा द क़िब्ते लुगत अगेता मू MO लिखेगी MO मू और पसे जे सामुंग वायु दागी USE लिखी पदे लिहाज मानदे दा चिकम दे द इब्राने लफ्ज़ न दे बल्कि दा द क़िब्ते ज़ुबान लफ्ज़ दे द क़िब्ती ज़ुबान और दे माना बसई दे माना दा निजात और खलासी आगी असल के दरे सा चिकम ने मुँह सा दागी ख्याल ला जदा साजवान तो वही सागवान तो दे रस्तो सड़ी डॉक्टर अब्दुर्रहीम साहब दावस सफ़ात शे दे मुअर्रब चिकला लिख के दो नो दा किताब हाँ चाप के दो दे बाने अगर तालीक़ात लिख रही आगा नुस्खा रक्का में मिला भी उस दा तहकीक दा गरे अगर वही दा तहकीक टिक न दे दा दो आगे जे बेटे के न दे द मूशा इब्रानी न दा बल्कि दा द क़िब्ते जे बेटे के रहे और दा सागवान या साजवान न दे बल्कि इन्नहु मैल कलिमतिल क़िब्तिया तो दो मतलब एक ही या दा मतलब दे चाग सड़े चाग निजात मुंद और याद दे कलिमे क़िब्ती मतलब दे अत्तफ़ल माशूम मूसा माने माशूम तो बार के सदा से शे न दे सड़े पदे बारे से जगड़ो की या पे वक्त नौर जाए की खुदम रहा चे इंसान तो मालूमात वीख ब्याद आला उसको बेशक तो आरबे जब न दे तो बल जैन रागल दे आरबे था लेकिन दे दा मतलब नहीं च कुरान के दे गैर अरबी अल्फाजी दे असल रागले दबारना लेकिन ब्याद लफ्ज़ अरब उदा से इस्तेमाल हो लग संग चेगी वखपल जब इस्तेमाल हो लिहाजा दे तो उसमें गैर अरबी ना हो तो का कुरान च गम दे अरबी मुबीन के देख दे वो ना मुतक़द्दिमीन द वक़्त दा इख्तिलाफ शुरू दे चाहे कुरान के गैर अरबी अल्फाज था और दे जवाब दाए जी निश्ता
خدا سے الفاظ چې هغه د بار نه راغلي دي ژبې د یو بل نه متاثر کېږي. دې باندې مخکې ما بحث کړی دی. ټولې ژبې د یو بل نه متاثر کېږي. زمونږ هغه پښتانه وروڼه چې هغې سکول کالج نه دی لیدلی هغې هم ډېر د انګریزي الفاظ وایي. دا کوم ځای نه وایي فلانی د فلاني انډر دی او نور داسې بې شمېره شوشالې جوړ کړي دي. ګڼ الفاظ د انګریزي وایي خلک، دا د پښتو الفاظ نه دي. دا کله چې د دوو تهذیبونو خلق یا دوو ژبو خلق یو ځای شي نو دا څیزونه کېږي داسې. نو دغه شان عربو ته د الفاظ د بار نه راغلي دي. دوی صرف تاریخ به بیانو، نور به دا نه وایي چې د الفاظ ګندې اوس هم غیر عربي دي. قرآن کې غیر عربي لفظ نشته. دا عربو داسې استعمال کړي دي څنګه چې هغوی به عربي ویله. نو دې سره دا قول صحیح شي چې قرآن کې معرب شته که نشته. ثم اتخذتم العجل من بعده. اتخذا اتخاذ چې ګوره کم ځای کې راشي نو دا هغې به یا یو مفعولي یا به دو مفعولي. د اتخاذ اضافت کله د یو مفعول طرف ته کولی شي. لکه سورة مریم آیت 81 کې واتخذوا من دون الله آلهة. واتخذوا من دون الله آلهة مفعول واحد. دا سورة الانبیاء 17 آیت کے لو اردنا ان نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا یو مفعول راځي. سورة الفرقان آیت 22 کے راځي یا لیتن اتخذت مع الرسول سبیلا. اتخذت سبیلا کله دی یو مفعول راځي. دا قاعده زده کړه چې مشکلات درته نه او کله کله دا راځي ته دې اضافت کېږي دوه مفعولو ته. مثلا فاتخذتموهم سخریا. فاتخذتموهم سخریا دو مفعول. سورة المؤمنون آیت 110. سورة المجادلہ آیت 46 کے اتخذوا ایمانهم جنہ. اتخذوا ایمانهم یو جنت با. سورة المجادلہ آیت 46. یا سورة الممتحنہ ڈنبنے آیت لا تتخذوا عدوی وعدوکم اولیاء. لا تتخذوا عدوی وعدوکم اولیاء. دا کله یو مفعول غواړي او کله دو غواړي. دا چا وی دا دعوی ځانه نشي کولی. دا الحجه للقراء السبعه چې کوم کتاب دی دا هغې لومبني جلد صفحه 294 کې لیکلی. امام واحدیم تفسیر بسیط کی لیکلی دا هغه نوم یې نه دی اخیستی خو دی اکثر و بیشتر دا هغه نه اخذ کوي. دی هغه نه رستو دی. التفسیر البسیط جلد 2 صفحه 518 کې دا تفصیل لیکلی دی. نو بیا دې سره دا خبر یاد ساتل پکاري چې کله د دې مفعول یو ذکری نو الته کې بیا صحیح الته کې اتخذوه دې سره بس دویم مفعول رو باسي. مثلا دا کوم آیت چې مونږ وایو ثم اتخذتم العجل من بعده 51 آیت نو ته وایي ثم اتخذتم العجل من بعده الها. د سره به الهن بل مفعول رو باسي علیه بجمله ټکی. یا 54 آیت کی وایو باتخاذکم العجل انکم ظلمتم انفسکم باتخاذکم العجل دلته الهن مزمری. یعنی کم ځای کې چې یو مفعول ذکر دی هلته به له دویم مفعول رو باسي. معنی نه ظاهري معنی نه ظاهري. دا سورۃ الاعراف 148 کے اتخذوه وکانوا ظالمین. اتخذوه وکانوا ظالمین. دیکھیں اتخاذ معنی خو جوړول دی بیا نو یوازې جوړولو باندې خو مطلب دا چې هغه وعید نشته دی کوم چې قرآن دلته وایي و دې ته جعل دغه شان مسله جعل کې هم ده. دا تحقیق هم الحجه للقراء السبعه کې دی او تفسیر البسیط کې دی. اوس دا کوم آیت چې مونږ وایو دلته کې په دې کې
नुक्ती दी आगा नुक्ते यो दासी किताब लिखी चे आम मिलावी उर्दू के लटोल ना बेहतरीन तफसीर आगा मवाहिबुर रहमान दे वक़्ते नशी खलक पागे लग द कार ज़रूरत है और कार व बदे शायद आगा खलकू की जगह उजगारी है ना ता PhD डॉक्टरान उजगारी उलमा न उजगारी गरीबान तो पदे कार अगी कोलिशी बल अगी सवई वर्ते चे बाल की काल उतारते हैं डॉक्टरानों के दा मसला जगह मसलक पसीने दी आगाद तो तहकीक हक़ अदा करिए तहकीक हक़ दारे जसड़े खपल आरा या खपल महबूबात यो तरफ तकी ज़मुंगा उलमा दा तहकीक कोले पदे बाने निशी चे अगी बांधे या खुद यो मज़हब खोलवी या पे दे राय खोलवी दा मतलब नहीं जो डॉक्टरान के बे या बेदीन दी या सदीनी निश्ता तहकीक उसूल लगाना यो सड़े व तहकीक अला गई कोलिशी चे दे दा गैराय ने यो तरफ तक और ख किताब है काश पागे चाकार शुरू ले हमारे चाहे खल को बेकड़ देखो सिनोस्टो के कार चे चाकाओ न गालिबा नहीं पाती उस पर अदा देर से जल्द किताब देख देर से जल्द पयो पारमा ने यो जुज़ ब्या द्रे अज़ा यो जल के उकड़ी दी तो लस जल्द के रागल आके सड़े गोरी डेढ़ दकार किताब दे आगत दे आयत लान दिली दी चे इस आयत में चंद उमूर का बयान है देखे दाचे तो आखिर पोरे माइलदा व बहस निमगड़े पाती की ना वजह आगेदारा चे देख डेर ज़्यादा उगत बहस थे इन्नकुम ज़लमतुम अनफुसकुम बित्तिखाज़िकुमुल इज्ल हदीस सर मुताल्लिक़ देगा फतूबू इला बारिकुम फ़क़्तुलू अनफुसकुम ज़ालिकुम खैरुल लकुम तो देवई लुम्बने ख़बर पदे के दारा ची शिरक एक जुल्म है जिससे मुशरिक ज़ालिम हो जाता है तायो नुक्ता तय हो बासिल देखा कुरान फरमाई चे न शिरक लज़ुल्मुन अज़ीम शिरक जुल्म अज़ीम दे सूरतुल लुक़मान आयत 13 की दायो नुक्ता अगली के लिदा तो द्वेमा नुक्ता दा हुई चे दीन और किताब इलाही ता अल्लाह ताला डेल वे नेमत इज़ा अतैना मूसल किताबा वल फ़ुरक़ान लअल्लकुम तहतदून मूसा अलैहिस्सलाम के किताब और फ़ुरक़ान वर्क देर पारा चितासो हिदायत ब्यामु में तो देवई देरा पारा मुंग सर ताईद कुरान मजीद की अल-यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम नेमती व रदीतु लकुमुल इस्लाम दीना सूरतुल माइदा आयत 3 तो ब्यावी दे देना मुंग तो पता दाव लगेगा च इंसान व हिदायत से तो हुई हिदायत बदेते हुई च कुरान और सुन्नत के सरागली द्रेमा नुक्तदाखी चे हम मजलिस की शरारत से बचे कला भयो सड़े तासर दर्स के नास्ती मरगरे बदी मसलकी बदी लेकिन कला कला गम शरारत न गई तक सामिरी बनी इसराइल सराओ कनो लेकिन चिकरा मूसा अलैहिस्सलाम लड़ नागा से चलो गो दा मोज दा सड़े दमा मरगरे दे कला कला बदे मरगरे दा से बराबर की चस्ताना भाई इस्लाम ईमान अरसूजी दगा मिसाल वर्कड़े ब्यावी चे लागा जुमले डेरे जी बदी ये ने आदमी के वास्ते आदमी भी शैतान से ज़्यादा मुज़र है बस उसके कौल व फ़ेल को गौर से देखे अगर वो अल्लाह ताला और रसूलुल्लाह के मुवाफ़िक़ कहे तो उसकी बात माने और अगर मुखालिफ हो तो उसको झूठा और गुमराह जाने वरना ख़ुद बर्बाद होगा जैसा कि सामिरी के कहने से बनी इसराइल गुमराह हो गए थे दा नुक्ता बता जब मक्के नहीं हो रही दिली दाद उर्दू और मुफस्सिर रोबास सलोरमा नुक्ता चे कम आगदल तरीके दागम चा मुंग न ले बोल जाएंगे शैतान से हम नहीं ले हर खिलाफ आदत सीस चिकम दे करामत नहीं हर खिलाफ आदत सीज करामत नहीं दास खे चिदी जोड़ करो दे आवाज़ कहो कि ना कहो ना करामत थे ना तड़े बेहतरीन नुक्ती दी जो चीज़ खिलाफ आदत वाक़ हो उसको करामत ही न समझना चाहिए क्योंकि सामिरी ने जो बछड़ा बनाया था वो बोलता हुआ जिस्म था हालांकि वो करामत नहीं बल्कि फितना था जिसके मानने से बनी इसराइल मुब्तला ज़लालत हो गए तो देवजना क़ैदा दारा च सड़े करामत और न करामत मालूम हुई
نو د هغې کوونکي ته دې وګوري. دا د شرع قاید مسله هم ده که چې یو سړی یو خلاف عادت خبره جوړه کي کار وکړي نو آیا موږ به د هغې د وجې هغه ته ولی الله وایو که نه د هغه اعمال به په قرآن و حدیث پیش کوو؟ د هغه اعمال به قرآن و حدیث باندې پیش کوو. نو که بالفرض د قرآن و سنت مطابق د هغه اعمالو نو موږ به وایو د کرامت، او که نه بالفرض د هغې مطابق نو موږ هغې ته کرامت نه وایو بلکې هغې ته استدراج وایو، هغې ته فتنه وایو. پنځمه نکته دار اور کلیدہ چې اگر شرک کر کے مرتد ہو جانے کے بعد مشرک نادم ہو کر توبہ کرے تو اس کی توبہ قبول ہوتی. لکه الله دې د وی تاسو توبه وباسئ، نو معلومه څه شوه د شرک نه سړی توبه ایستی شي که نشي ایستی شي. ارتداد دی بېشک، لیکن یو ګور د بغاوت په بنیادي اوسېږي، یو د شرک دی. دا یو لوی اختلاف و نن سبا چې دا کم د شرک ارتکاب کوي نو دا مرتدین دی او که مشرکین دی. نو نیلوی صاحب ته اصل مسله دی جوړه کړې وه، کم چې رنګ رنګ خلک ښي بار جدا خبره اته اصل مسله دی جوړه کړې وه. په دې د هغه یو مستقل کتاب دی، هغه 2 جلدو کې چاپ شوی دی، 2 رسالو کې. اچر ته وګورئ بیا اصل مسله هغه ته دې خبرې جوړه کړې وه چې دا نن کم خلک د شرک ارتکاب کوي دا مرتدین دي او که نه مشرکین دي. او بیا بله پټه خبره دا ده چې نظر د غیر الله دا جایز دی که ناجایز؟ ښکاره چې حرام دی، لیکن داسې ادارو والا شته دی مدارس چې دایي مجبورې دي هغې نظر د غیر الله هم قبلوي او بیا طلباو باندې خوري. او د نیلوي صاحب د مخالفت دویم موجه دغه مو ډېر ملنګ سړی و، خولې نه چلېده که نه، قلم یې ډېر دی او خولې نه چلېده. نو دا سړی خو د دنیا کې روک دی اوس. د دې وجې نه خلکو ارس هغه څه پس هغه پسې و چې اړ د ویلو نه. نو بارکیف مشرک سړی چې کله ارتداد وشي نو قرآن نه معلومیږي دا چې د تا د توبې اجازت ورکېدی شي. دغه د احنافو مسلک هم ده او چې مړ شي په هغې دوام پې وکړي، په هغې مړ شي نو بیا نه بخي، توبه خو کولی شي. شپږم دا چې چاہیے کہ ہدایت کو کتاب الہی سے تلاش کر کے یعنی قرآن مجید اور احادیث میں جو شریعت الہی مقرر ہے اسی ہی کو ہدایت سمجھیں. ہدایت بسئی قرآن و سنت دا وہی ٹولم ترکت فیکم امرین لن تضلوا ما تمسکتم بہما اور پسے کتاب اللہ و سنت نبی لیکن مام مشہور قول دا لگو گو رہے دا کم ذیلی گلے و سنتی الفاظو گو رہے چھ کم زیرے وائے اسناد سید دا غی استدلال دلتے کہ ادین رہے چھ وَإِذَا آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَالْفُرْقَانَ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ. اسے آسان و الفاظ کے قرآن فہمی پیدا کے چھ دا آیتون منتصوی بار بار وی د خپل علم د اظهار ضرورت نشته ده. قرآن د تذکر او د نصیحت کتاب دی، خلق توخه دا قرآن موږ ته سوی اتخاذ الف خیزال لیکن اتخاذ نو کله د دې چې موږ غنې معنی وګورو اول دا استعمالیږي د عبادت کولو د پر راځي کوم ځای چې موږ لګیایو سمت تخستم العجل من بعده دلته کې اتخاذ د الوهیت مراد ده، یعنی بیا تاسو اونی اسخه په خدای توب دا غلط لونه رستو تسخی عبادت هم شروع کو. مفسرین لگی امام قرطبی دارنگ احکام القرآن کے ابن العربی اور آلوسیم غالباً لگی لی چی دی دغا چلو کو نا دی اتھن واجو گیر چاپیر گڑی دل شروع شو ڈول کے وحل شروع کر دا بنیاد دے دے خلقو اکم چے ذکر بالجہر کی و اغیر سر ٹوپو نوی راوی دغل تاغید دے صوفیان دے سخت تنقید کرے یو د دې دغه معنی ده. دویم معنی اختیارول خوښول لکه سورة البقره آیت 116 کې وقالوا اتخذ الله ولدا او دی وایي الله خوښ کړی دی ځان له نازولی، الله نازولی جوړ کړی دی یعنی ځان له خوښ کړی دی.
سوال لا چې کې بالفرض الله داسې کولې نازولې نه پیدا کړی به بل په به هغه اعلان هم کړی دا د نازولو دا چې کوم تصور دی نن سبا تو مشرکانو تصور دا تر اوسه پورې چلیږي دا غي لن جواب ګوره داري چې کله مونږ وایو چې فلان کې دا الله نازول دی دا خو د عقیده مسله ده پکار دی چې قرآن مجید کې دی واضح اعلان وي چې او فلان کې دا الله نازول دی تاسو الہ وګڼئ یہ تاسو د الله نازول تسلیم کې لیکن د الله رب العزت څوک نازول نشته دی قل ان کان للرحمن ولد فانا اول العابدین غنه معنی کیږي یو معنی دارا کچری وی د رحمان ولد انا اول الانفین ز اول د دین انکار کوم دا تسلیموم نه چې د الله رسول ولد موجود وی الله ولد نشته خدا اختیار د پر لفظ استعمالیږي اتخاذ کلا عزت ورکول ته وي لکه سورۃ آل عمران آیت 140 احد کې صحابه کرام شکست خور سوجه وا دا یو ډېر عجیب سره دی هغه وی د دنیا خو او ځکه قرآن دغلته کې اول د سود بده ویل دي دی مال د غنیمت پسې منډه وهل شروع کړل هغه چې دنیا خو دي د مکې نه تللو دي صحابه په باره کې ولې غلط تصور خور کې خلکو له من بعد ما راکم ما تحبون فتح نشي مراد کې ده چې فتح ته مراد واخلې نو غنیمت وای کې اس خود راشي لاندې خدا خامخا قسم یې خورل دی چې د صحابه په باره کې با سم رویه نه ساتو یو بل کتاب مې ولکوت په کې لیکلي دي چې سیدنا عبد الله بن مسعود چې کوم دی هغه د موعظتین منکر حال لا چې د موعظتین ثبوت نص قطعی نه ثابت اب منکرو اور خدا ثابت کا کنا اغس منکر نه ده دی خدا سے ډیټ خلق دی کنه چې لیکي هغه حوالو سره لیکي چې پلان کې لیکلي کتاب نمبر علم لیکي د ظلم کړی دی چا وی چې هغه منکر دی دا نسبت سیدنا عبد الله بن مسعود ته صحیح نه دی غلط دا غلط روایت نه دا استدلال کی چې ګوره که صحابي د یو قطعي چیز نه انکار کوي دا کافر نشي ویل دومره غټه غلطۍ کوي صحابه کرام دا ذهن د ګنده صحابه کرام په باره کې د دې خلقو ذهنیت صاف نه ده ستر نه ده دی به هر ځای کې هغه شی پیش کړي چې پای کې د صحابه کرامو کمزوري راځي خدا د احد قرآن د هغې وجې خولی دي بشک یو وجدارا چې صحابه کرامو د رسول الله صلی الله علیه وسلم خبره نه ده منلې پای کې تعویل کړی هغه تعویل درست نه و ځکه د هغې نتیجه برآمد شوه نتیجه دا چې هغه فتح په شکست کې بدله شوه او نتیجه دا چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم غاښونه مبارک شهیدان شو د هغه سر کې د خود کړی نه وتی هغه پرېوته او شاته د هغه اندامونه او د هغه لینګي خپې دا په وینو باندې ککړې شوې دا تسلیم ده لیکن آیا دا غلطي الله هغې ته بخلې وه که نه وبخلې بخلې وه نو چا چې ګناهګار هغه بخلي نو ته یې وبخه که که ته به خامخا لګیا بلکې دا ویلی دی قرآن مجید چې فغفر لهم تو دی معاف کا واستغفر لهم د دې دپاره بخنه غواړه وشاورهم فی الامر او د دې نه په کارونو کې مشوره اخله نو صحابه کرامو په باره کې صحیح رویه ساته دا رویه غلطه ده کوم چې د خلکو اختیار کړی ده نو د هغې یو وجه قرآن دا ښودلی ده چې ویتخذ منکم شهدا دا د شکست احد یو وجه ښودلی ده دې دپاره چې عزت ورکی پتاسو کې شهیدانو له څه مطلب دی که تاسو شکست نه خوړی نو تاسو د شهادت مرتبه باندې نه فائز کېدی نو ټیک د هغې هر څه وجې چې وي لیکن ستاسو فائز کېدل په شهادت دا د غزوه احد د شکست وجه ده نو که الله شکست نه درکولی تاسو له تاسو خو بیا غازیان راتلی که
بیا ودا آیتونه کم ځای لوستل تاسو چې لا تقولوا لمن یقتل فی سبیل الله اموات. قرآن په کوم انداز کې دی لګیای بس یو کتاب په خوا لیکلی شوی و داسې همدغه خلقو طرف نه زه پسې ډېر زور کوم خو ما ته میلاو نه شو. هغې د صحابه کرامو د انبیاء کرامو غلطۍ ښولې په کتاب کې. تاسو هغه دور نه لیدلی موږ لیدلی. عبدالسلام صاحب وایي چې اوس یو کتاب ولیکئ چې کتاب هغه کتاب چې په هغې کې د انبیاءو د غلطو تذکره ده. یعنې مسلمانان دومره راوغورځېږي چې هغې د عقیدې په مسله کې دومره اختلاف ته ورسېږي چې هغه د خپل مشر د غلطې خبرې تایید دپاره لګوي. کله به قرآن کې تحریف کوي کله به حدیث کې تحریف کوي. امام رازی رحمه الله په دې څیزونو پوهېدو په دې وجه هغه په دې عصمت الانبیاء باندې هغه مستقل رساله ده. او قرآن مجید کې چې کوم آیتونه داسې دي چې د هغې نه خلق استدلال کوي د عدم عصمت د هغې هغه وضاحت کړی. کتاب ډېر ښه طریقې سره چاپ کول پکار دي. کوم چې چاپ شوی دی هغه ګپ لګوي خلک. لوی کتاب د لوی سړي کتاب ښه تحقیق سره چاپ کېدل پکار دي. دی خالص ترجمه ولیکي غلط سره چاپ کی کتاب یو کتاب چاپ کړه ایک ډېر زیات مواد دي وغیرہ نور مواد کتل هم پکار دي. سلورم دا راځي د چونلو په معنا باندې منتخب کول. واتخذ الله ابراهیم خلیلا سورۃ النساء آیت 125. منتخب کړی د ابراهیم الله ابراهیم له دوست. یعنی ابراهیم علیه السلام د الله خلیل و خلیل الله. بیا د خلیل مرتبه خو ډېر اوچته وي. د خلکو سره فکر شه نو خلق دا وایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی چې انا حبیب الله و ابراهیم خلیل الله. دا بیا مجموعه کې وګورئ چې دا حدیث څنګه دی. خلت دا اصل کې یو خاص مرتبه ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم به فرمایل ابو بکر چې کوم دی هغه زما خلیل نه دی. خلیل خلق د دوست په معنا واخلي. بیا فرمایي زما خلیل رحمان دی. د خلیل په معنا نه پوهېږي. خلیل هغه مینه ده کوم چې الله پورې خاص ده. خلت دا هغه مرتبه ده. حب محبت دا مخلوق سره کېدی شي لیکن خلت دا مخلوق سره نشي کېدی. دا هغه مینه ده والذین آمنوا اشد حبا لله. نو که یو سړی په دې کې شرک شروع کی یعنی هغه شان ته څوک پسندیده کی کومې چې الله پسند دی او هغه شان مینه ورسره شروع کی نو دا سړی د شرک ارتکاب کوي. دې وجه نه قرآن مجید ته دې رد هم کړی دی افرأیت من الذی اتخذ الهه هواه. آیا تا کس لیدلی دی چې هغه د خپل محبوب خپل معشوق نه یا خپل محبوب نه الہ جوړ کړی دی. دا خلت خاص مرتبه ده. دا بنی چې زه حبیب الله یم او هغه خلیل الله دواړه خلیل دي. د خلت مرتبه دا د محبت هغه مرتبه ده چې دا د الله دپاره خاص ده دا بل چا دپاره نه. پنځم راځي دا د تعمیر په معنا باندې. سورۃ الاعراف آیت 74 کې تتخذون من سهولها قصورا. تتخذون سمانا دا تاسو تعمیروي آبادوي من سهولها داغه په نرم زمکو کې قصورا بنگلې نرم زمکو کې بنگلې جوړوي. دارنګه سورۃ التوبه کې آیت 107 کې والذین اتخذوا مسجدا ضرارا. هغه کسان چې هغې یو آبادۍ جوړ کړی دی تعمیر کړی دی نو څه ورته وایي جومات ورته وایي. والذین اتخذوا مسجدا جوړ کړی دی تعمیر یې کړی دی یو آبادي یقولون له مسجدا. جومات نه دی بلکې هغه ضرار دی مسجد ضرار. هغه مستقل تاریخ دی سورۃ توبه آیت 107 کې. شپږم دا راځي د مقررولو په معنا باندې. اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون الله. دی مقرر کړي دي خپل احبار او خپل رهبان خپل علما او خپل مشایخ
ارباب من دون الله دا الله نه سوا، الله نه سوا دا ارباب جوړ کړي دي. د آیت باره کې سیدنا عدی ابن حاتم راغله او تپوس یې کړو چې یا رسول الله موږ خو هغې ته سجدې نه یې لګولي، نو څنګه قرآن فرمایي چې اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون الله. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایلی اما انهم لم یکونوا یعبدونهم، د هغې عبادت یې نه کو. اوس خو عبادت کوي د مشایخو ګر پیرانو په خپو کې خلک سجده کوي که نه کوي. دا خلک ډېر خلک دی فیسبک بربند کړل که نه، قبرونو ته سجدې کوي، تر اوسه به دې انکار کوي نه کوي څوک. سجدې چې چا کړي دي قبر ته په سوونو خلک یې ژوندو پیرانو ته کوي، مړو پیرانو ته کوي. بلکې دا هېڅ نه وي چې هلته کې خلک طواف کوي. سند کې یو ځای دی هلته کې باقاعده صفا مروه دي، هلته کې باقاعده بیت الله دی، هلته کې باقاعده آب زمزم دی، او هغه شان حج کېږي څنګه چې په کعبه کې کېږي. یو زنانه تللې وه داسې د دغه ورځې نه وې روژه وه، واپس چې راغله موږ تپوس وکړو وایي زه حج له تللی وم. نو موږ دا نه منله، دا و چې شی مو لید، موږ هو دا چېرته اخوا تللی وه. پوه شو ملتان کې هم کېږي، سند کې ډېرو ځایونو کې دا کېږي. د رم یې ځای پکې شته دی باقاعده، دا پاکستان دی. بس خلک چې کوم دی دا تیاره کې وساته، وهم پرست دی که بیا چې په ایمان ولا کومه ډاکا چې نه واچوله، جیب به هم ډکېږي، هر څه مفت بس څه غواړی کېږي. دې خلکو آخرت خو ځان له د ډمبرو لرګی که دې کې څه پاتې شو. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي قرآن خو دې ته ارباب وي لیکن لم یکونوا یعبدونهم ولکنهم کانوا اذا حلوا شیئا. که دغې پیرانو به د الله حرام ته حلال وي نو تاسو استحلوه دې خلقو به حلال ګڼو، او که دې به د الله حلالو ته حرام وي نو خلقو به هغه هماغه شانتې ګڼو. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل دې ته ربوبیت وایي. دا خو نه هم ډېر شی دی، ته ځانه به لګیا شي دا شی حلال دی، چا وایي دا چې امام ابو حنیفه بس مونته دی کمزور ہے تا جی هغه وایي. کله به حرام یې ته به حلال وي، دا چا وایي ټول نسبتونه هغه ته کېږي، غریب هسې بدنام کړی. سورۃ التوبه آیت 31. دا حدیث چې کوم مونږ وې سنن ترمذی دی، په دې کې لږ سند باندې کلام شته، لیکن هغه کلام چې کوم دی هغه نقصان ده نه دی. د هغې تاییدات هم ملاویږي او محدثین د هغې تاییداتو د وجې د حدیث ته صحیح وایي. عادی روایت چې کوم دا سنن ترمذی روایت دی 3095 حدیث دی. د دې سند ضعیف دی. د دې راوی دی حسین بن یزید بن یحییٰ طحان. هغه لین الحدیث ته لین الحدیث یا لین فی الحدیث، د حدیث په باب کې کمزور دی. خود دومره دا چې ابن حبان پاس ثقات کې دا هغه ذکر کړی دی، دې وجې نه کمزوري ختم شي. د دې بل یو راوي دی عبدالسلام بن حرب بن سلم، او هغه ثقه او صدوق. امام ترمذی وایي دا ثقه دی او حافظ دی، لیکن ابن سعد وایي چې دا سړی چې کوم دی کان به ضعف فی الحدیث. حافظ ابن حجر وایي چې ثقة حافظ له مناکیر، دا دی کې ضعف دغه دی. امام عجلی وایي هو عند الکوفیین ثقة ثبت. خو بار کې اسانید یې ګڼ دي، هغه د حدیث درس نه اجرای تفصیل شروع کو. خو بار کې روایت جدا جدا چې کوم دی مختلف اسانید سره نقل دی، نو چې کله مونږ هغې طرق راجمع کړو نو هغه حسن صحیح درجې ته رسي. صدا سے نه دی قابل اعتراض چې ګنې ناقابل بیان یا ناقابل عمل دی. اتم دا د جوړولو په معنی راځي. جوړول سورۃ النحل آیت 92 تتخذون ایمانکم دخلا بینکم، جوړوي تاسو خپل قسمونه څه شی دخلا بینکم، ذریعه د فساد په کورنۍ خپله کې. په دروغه قسم خورئ او بیا د هغې مخالفت کوئ. نهم چل پړدا چې ورته مونږ وایي تلل. فاتخذ سبیله فی البحر سربا،
نو جوړ کړه روان شاغه په خپل لار په دریاب کې سربا یو سورنګ جوړ کو سورۃ الکهف آیت 61 لسم دا راضی د پردې اچولو د پارم استعمالیږي فتخذت من دونهم حجابا فارسلنا الیها روحنا فتمثل لها بشرا سویا سورۃ مریم آیت 19 او یو لسم منا د راضی عقیده ساتل لا یملکون الشفاعت اختیار نه لري د سفارش سوا د الله نه الا من اتخذ مگر هغه څوک چې هغه عقیده ساتلی عند الرحمن د رحمان سره عهدا د لا اله الا الله عهد نه مراد دی لا اله الا الله سفارش بسوک کولی شي هغه څوک چې هغه عقیده د لا اله الا الله محمد رسول الله ساتلی نو هغه سړی به سفارش کولی شي دولسم معنا دی وودل یو شی جوړول هغه کې اتخاذ استعمالیږي لکه مثل الذین اتخذوا من دون الله اولیاء کمثل العنکبوت اتخذت بیتا وودل د ځان له یو کور عنکبوت چې کوم دی یو کور جوړی ځان له سورہ عنکبوت آیت 41 عنکبوت کې بیا خپل عجیب و غریب سوزونه دي عنکبوت چې کور جوړ کی نو بیا چې بچی وروړي نو بیا اپلار اول سره خوري کنه پوه زناور دی بس کوي او بل سره حیات الحیوان کې داغه کمالات بیا وګوره عجیب و غریب حرکتونه لري او دیار لسم اخیری معنی دی دا راضی کېدل لا اله الا هو فاتخذه وکیلا فاتخذه وکیلا سمانا فرض به وکیلا فرض به وکیلا الله نه سوا بل څوک الہ نشتا نو رضا شه په دې باندې چې هغه د زما وکیلی او زما د کارسازي نو بس نن د پاره دا کافي ده ان شاء الله راتلونکي اتوار موږ د دوره تفسیر ابتدا کوو هغه لپاره ټایم به تعین وکړو تاسو 2 بجو لره ورسئ